بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زموږ په کنسپچوال کوېشن باندې دی. نو د اولني کوېشن ته ګورئ. Can the rectangular component of the vector be greater than the vector itself? Explain. داسې دا ممکنه ده، داسې دا کېدای شي چې د یو ویکټر ریکټینګولر کمپوننټ په خپله دغه ویکټر نه سیوا وي. دا ایکسپلین کوي. نو جواب ته ګورئ. No, the rectangular component of the vector cannot be greater than the vector itself because we know that the horizontal and vertical component of a vector is given by fx is equal to f cos theta or fy is equal to f sin theta. The maximum value of cos theta and sin theta is 1, so we can say that the rectangular component may be equal to a vector but cannot be greater. دا منګه ویلو په لیکچر کې که تاسو ریکټینګولر کمپوننټ ته خیال وکړئ نو که زه اف ایکس والم اف ایکس از ایکول ټو اف کاز تیټا او اف وای چې کوم ورټیکل کمپوننټ دی دا برابر دی د اف ساین اف تیټا. اوس خیال وکړئ دا rectangular component horizontal component او vertical component دا برابر دي د f cos theta. f خو به کې دغه کم فورس ویکټر چې دی دغه به وي او cos theta به څه دغه انګل ده. نو تیټا ته تاسو خیال وکړئ د تیټا میکزیمم ویلیو زموږ سره څه کېدلی شي 1 شي کېدلی، ځکه چې cos 0 د څه برابر دی د 1 برابر دی. د دې نه بل هایست ویلیو نشته. دغه شانته ساین تیټا هایست ویلیو سره 1 دی او دا برابر دی د ساین 90. ساین 90 د 1 برابر دی. نور لحاظه کم ویلیوګان چې تاسو والی دا به څه راځي د 1 نه به کم راځي. نو که زه هایست ویلیو والم 1 فرض که والم بیا به دا هاریزنټل کمپوننټ اف ایکس پر څه برابر شي. که دې په ځای زه کاس تیټا په ځای 1 فوټ کړم نو دا خو صرف د اف برابر شي. نو مطلب دا کمپوننټ واپس د ویکټر برابرېدلی شي خو ګریټر تی نشي کېدلی. که دلته خیال وکړئ دلته هم دغه د ساین میکزیمم ویلیو سره 1 دی. نو که زه دلته 1 فوټ کړم دا 1 به د اف سره ضرب شي واپس پر هغه فورس ویکټر برابر شي. نو غټ تی نشي کېدلی، کم تی شي کېدلی خو غټ تی پاسبل نه دی. بل وایي explain why door handle are not put near hinges. hinges وایي قبضو ته وایي. دا ایکسپلین کوي چې د کوم د ډور د هینډل دی چې کوم دروازه مونږ کولاو که نه کوم هینډل چې به دې کې لګېدلی وي دا د قبضو ته نږدې ولې نه وي. نو غوږ شئ. The door handle are not put near the hinges because of more torque is produced by applying less force, as we know that torque depends on moment arm and force. To produce maximum torque moment arm will be large. That is why door handle are not put near hinges. دا مونږه نږدې دروازې ته ولې نشو لګولی؟ نو دې له وجې نه چې میکزیمم ټارک زموږ سره دی نه پیدا کېږي. که چېرته دروازې ته مونږه دا هینجز دي فرض که ده دې ته مونږ دا هینډل دلته نږدې ولګوو نو بیا به په دې کې سیوا ټارک نشي پیدا کېدلی. بیا به مونږ زیات فورس اپلای کوو بیا هم دروازه صحیح په مشکله سره کولاوېږي. که چېرته زه دا د دې په ځای د سایډ پر ایج باندې ولګوم نو بیا به صحیح په اسانه باندې کولاوېږي، ځکه چې ټارک زموږ سره برابر دی ټا از ایکول ټو ډي کراس اف. فورس پر کانسټنټ وساتم زه. که مومنټ عام سیوا کې نو ټارک به څه کېږي دا به سیوا کېږي. نو په مومنټ عام باندې چې څومره د مومنټ عام سیوا و هغومره به ټارک صحیح سیوا پیدا کېږي. دروازه به زموږ سره دا په اسانه کولاوېدلی شي. د تړ نمبر ته ګورئ. Can a small force ever exert a greater torque than a large force? Explain. وایي دا فاسبل ده چې وړوکی فورس دی سیوا ټارک پیدا کړي. که چېرته زموږ سره فورس د زیات فورس لګولو نه وایي دا ایکسپلین کوي. جواب ته غوږ شئ. Yes, a small force exerts a greater torque than a larger force if the moment arm is large for a smaller force. دا فاسبل ده که چېرته مونږ مومنټ عام سیوا کوو ځکه چې دا دواړه خو په ضرب کې دي که نه. مومنټ عام او فورس دواړه څه دي دا په ضرب کې دي. که چېرته مونږ مومنټ عام سیوا کوو نو بیا به صحیح
که سمال فورس هم وي که نه دا به سیوا سي ټارک پیدا کوي. لکه دې اګزامپل دا ورکړي دي لکه فرض کا زه داسې کار وکړم که نه چې په یو کې دا D2 والمه او په بل کې D8 والمه. صحیح شوله. په بل کې فورس زه 5 والمه او په دې کې فورس څه والمه 2 والمه. نو پر ایکویشن کې دا وایي چې یاره سمال فورس وایي زموږ سره لا ټارک پیدا کولی شي که نه. نو په کوم صورت کې پیدا کولی شي کله چې دا مومنټم زموږ سره څه شي سیوا راشي. اوس مومنټ ټارک څه برابر دی D کراس F دی. نو دا D شو دې په ځای 8 ولګوه او دې په ځای 2 ولګوه نو 8 دونی 16. اوس دلته فورس سیوا دی په دې کیس کې فورس 5 دی او مومنټم سره کم دی نو 5 دونی 10. نو زموږ سره کم فورس دی دا لارجر ټارک شي پیدا کولی پاسبل ده. بل وایي why the question number 4 ته ګورو why it is better to use a long spinner rather than a short one to loosen a rusty nut. وایي دا بهتره ده چې موږ یو لار سپینر یو اوږده فانه استعمال کړو چې یو رست وایي زنګ ته یو زنګ والا نټ دی وایي که دا موږ کله کولاوو وایي موږ به لار سپینر اخلو. وایي دا بهترین ده په نسبت د شارټ ون نه. نو وایي دا ولې نو جواب ته وشي. It is better to use a long spinner rather than a short one to loosen a rusty nut because we know that the torque depends on the moment arm and force as the long spinner has large moment arm, so large torque is produced by small force and the rusty nut will be open arm. همدا د ټارک والا قصه ده. که زه سپینر والمه د دې دا مومنټ آرم څه دی دا زموږ سره کم دی. صحیح شوله. او یو بل سپینر والمه سپینر وایي پانې ته او د دې دا مومنټ آرم زه څه کمه دا زیات سیوا کمه. نو که زه به په دې باندې یو رسټي مطلب دا دی چې زنګ لګېدلی هغه به په مشکله سره کولاویږي. نو که زه لار سپینر والمه د دې مومنټ آرم سیوا دی نو که زه به لږ فورس هم اپلای کړمه نو بیا به صحیح. که مومنټ آرم سیوا کې ګورئ ټا از ایکول ټو D کراس F دی. که مومنټ آرم زه سیوا کړمه نو ټارک به صحیح دا به سیوا کېږي. نو دا رسټي نټ چې دی دا به په اسانه سره به کولاویږي. The question number 5 ته وګورئ. The gravitational force acting on a satellite is always directed toward the center of the earth. Does this force exert torque on the satellite? وایي دا ګریویټیشنل فورس چې دی دا په سیټلایټ باندې عمل کوي خو دا د ځمکې خپل سنټر ته راکاږي. وایي آیا دا هغه هر چې دی ورې سیټلایټ باندې څه ټارک پیدا کوي که نه؟ No. جواب ته ګورئ. No, the gravitational force does not exert torque on the satellite because the gravitational force is directed toward the center of the earth and the moment arm is directed to the center of satellite, so the angle between them is 180 degree which is equal to 0, so no torque is produced. دا ټارک نه پیدا کوي. تاسو خیال وکړئ که دا فرض که زه ارت واخلم ارت صحیح شوله او دا زه واخلم سیټلایټ دا سیټلایټ شو. اوس دا ارت چې دی په دې دغه باندې فورس اپلای کوي خپل سنټر ته راکاږي دا سیټلایټ دا د فورس ډایرکشن شو. اوس مومنټ آرم موږ څه ته ووایو چې د لاین اف action of force او the line of action of force چې دی او the line of axis of rotation د دې دواړو په منځ کې پرپنډیکولر ډسټنس. نو دا فورس په دې ډایرکشن کې دا اپلای کوي کنه سنټر ته راکاږي او چې کوم ساید باندې فورس موږ اپلای کوو نو دغه ساید به موږ مومنټم په دغه ساید نه لرو. نو مومنټم په داسې والمه. اوس د دې دواړو په منځ کې دا دواړه انټي پیرل لاین دی. یو لاین داسې دی او دا بل لاین داسې دی. دا خو انټي پیرل دی. کله دوه لاینونه زموږ سره انټي پیرل نو په هغه کې انګل څومره جوړیږي 180 ډیګري انګل جوړیږي که نه. او ساین 180 ډیګري دا له څه برابر دی دا له 0 برابر دی. نو د دې د وجې نه زموږ سره به ټارک په دې کې څه پیدا شي 0 ځکه چې ټا از ایکول ټو زموږ سره برابر دی ټا از ایکول ټو D کراس F. اوس د دې نه دا کراس پراډکټ ختموم نو DF
ساين تیټا به ولګوم او ساين 180 چې زه اوس ولګوم د تیټا په ځای باندې 180 زه ولګوم نو دا خو 0 شو نو هر څه به څه شي 0 به شي نو ټارک به زما څه برابر شي ریزلټ به زما سره 0 راکړي. بل که په دې باندې نه ایکسپلین کوئ داسې خیال وکړئ د لاین اف ایکشن اف فورس دا لاین دی او د مومنت ارم هم دا لاین دی نو مومنت ارم او د دې په منځ کې پرپنډیکولر ډسټنس څه ده 0 ده نشته ده نو چې 0 د ډي په ځای فوټ کما نو دا هر څه خو 0 شو نو لہذا زموږ سره په دې کیس کې صحیح ټارک نه پیدا کیږي. د 6 نمبر ته خیال وکړئ can we have situation in which an object is not in equilibrium even though the net force on it is 0 give two example. وایي داسې سچویشن شته دی چې په هغه کې یو باډي په اکولیبریم کې نه وي او نیټ فورس په هغه باندې صحیح 0 وي. وایي دوه اگزامپل ورکوي که د اکولیبریم دپاره تاسو خیال کړی موږ دوه کنډیشن ویلي چې سم آف آل فورسز equal to 0 او sum of all torque equal to 0 په یو باډی باندې د تمام فورسونو او د تمامو ټارکونو مجموعه د 0 برابر ول دا باډی به صحیح په ایکولیبریم کې. اوس که تاسو دلته وایي داسې کیس ورکړئ چې په دې باندې دا نیټ فورس صحیح 0 وي وایي داسې دوه اگزامپل ورکړئ او چې هغه باډی به هم په ایکولیبریم کې نه وي. yes we have a situation in which an object is not in equilibrium even though the net force on it is 0. Example number 1 ته ګورئ the steering wheel of a car is rotated with two equal and opposite forces. Here the net force is 0 but the net torque is not 0 so the body is not in equilibrium. یو example دا شو د ګاډي دا کوم steering چې دی دا موږ ویلو په کپل کې کنه دا یو کفل جوړی کفل موږ ویلو چې دوه صحیح اپوزیټ فورسونه یي خو په کپل کې به زموږ سره صحیح نیټ فورس به صحیح 0 به وي خو نیټ کپل به زموږ سره صحیح دا به 0 نه وي. نو یو example دا شو. دویم the pedal of a bicycle is rotated. Here also the net force is 0 but the net torque is not 0 due to the net torque the pedal of bicycle are not in the state of equilibrium. بلکې بایسیکل پیډلو ته تاسو خیال وکړئ یو اپ کیږي یو ډاون کیږي بیا بل اپ شي بیا بل ډاون شي په دغه کې نیټ فورس زموږ سره 0 دی فورس شته خو نیټ فورس زموږ سره 0 ځکه چې دواړه په اپوزیټ ډایرکشن کې دي که نه نو دا باډي به صحیح دا به زموږ سره په ایکولیبریم کې نه وي. دوه اگزامپل د دې ډېر اگزامپل دي. بل موږ ټوټۍ هغه ویلی وو چې کوم ټوټۍ ده که نه دې باندې موږ کوم فورس اپلای کوو نو دا هم ټارک جوړېږي یو په یو ډایرکشن کې بل په بل کې دغه اگزامپل تاسو ورکوئ. نور هم داسې ډېر شته دی که نه چې موږ کولاو یا نټ شو په هغه هم په لاسو داسې کولاوئ که نه نو یو په یو سایډ باندې فورس اپلای کوي بل په بل باندې دا هم زموږ سره د هغې اگزامپل شلو. question number 7 ته وګورئ why do tight rope walker carry a long narrow rod. چې دا کم ټایټ روپر واکر دي په رسۍ باندې کم خلک چې دا رسۍ ډېره زیاته مضبوطه کړي ټایټ وایي مضبوط ده دا یې بالکل سټریټ کړي نو په دې باندې چې کم کسان ځینې وایي دا د اوږده او تنګ راډ وایي ولې دا استعمالوي دا ځان سره وړي ولې نو د ټایټ روپر واکر carry a long narrow rod for getting penis condition and prevent himself from falling over the rope. The rod also lower the CG which helps him in maintaining the stability. دا ټایټ روپر والا وایي د ځان سره دا نیرو لانګ راډ ځکه وړي چې دا څه کې سټیبلیټي ګین کړي چې دا کس څه شي دا سټیبل شي او بل دا ځان وایي منع کوي چې د کله د رسۍ نه وډېږي که اوس په رسۍ باندې یو کس داسې سټریټ روان دی نو که دا مخکې خپله باډي مخکې کړي که نه نو په دې کې به صحیح یو سایډ ته ټارک پیدا کېږي نو دا چې دا کوم لانګ نیرو راډ د داسې ورسره دی دا په داسې پوزیشن باندې کېږي چې دی دا بل سایډ ته ټارک پیدا کړي نو کلاک وایز ټارک او انټي کلاک وایز ټارک به برابر شي بیا به دا باډي بیا صحیح په ایکولیبریم کې راشي. یو پایده خو دا شوله. بله چې دا کوم راډ چې دی که نه نو دا څه دی دا بالکل دا کس چې کومه دی د ځان نه لاندې داسې نیسي په دې لکه اوچت یې داسې نه نیسي لږ لاندې نیسي د دې له وجې نه چې دا د کس دا سنټر آف ګریویټي شي دا لاندې شي نو موږ خو دا په سټیبلیټي کې ویلي وو چې کله موږ یو باډي سټیبل کول غواړو نو دغه به سنټر آف ګریویټي یا سنټر آف ماس به څه کوو دا به لور کوو که نه نو دا لور شي چې لور شي بیا به دا باډي څه شي به سټیبل شي. 8 نمبر ته ګورئ why does wearing high heel shoes sometimes causes lower back pain. کوم چې دا های هیل شوز دي کوم اکثر دا زنانه په خپو کوي سینډل ټایپي
دا هیل نه دي کوم ته چې موږ د خپو دغه سایډ و دا پوند ده دا پرې رالوړي داسې هغه ته های هیل شوز وایي. وایي دا اکثر پر املا کې شاته درد پیدا کوي. وایي دا ولې نو ګورئ wearing high heel shoes sometimes cause lower back pain because arch more than normal pushes the body weight in forward direction which exert more pressure on the ball of the foot. The CG is also shifted forward as heel height increases, stability decreases. To maintain balanced position, the body tries to change its position in order to oppose the forward push. In doing so, the back muscle becomes tense in overuse that can cause the lower back pain. نو دا های هیل شوز چې دی وایي دا په ملا کې درد ځکه پیدا کوي. که تاسو خیال وکړئ کله دا تاسو په پښو کوئ نو دا هیل چې دی دا تاسو راوچت شي چې داسې راوچت شي د سړي په هایټ کې انکریز راغی نو سنټر آف ګریویټي یا سنټر آف ماس تاسو څه شوله دا ډسټرب شوله. چې دا ډسټرب شوله نو ستاسو به څه کوئ دا باډي مخکې داسې شوله. آرچ وایي محراب یو شکل ده دا په داسې یو شکل جوړیږي که نه داسې خیال هم دی چې داسې محراب شکل جوړ شو او بیا سړی داسې مخکې ځي په دې دوران کې څه پیدا کېږي دا سړی څه شي انسټیبلیټي په دې دوران کې څه کېږي انکریز کېږي. بل چې کم په ملا کې کم مسل دي هغه ټینس وي. ټینس مطلب دی کنچاو هغه راښکلی شي چې راښکلی شي او بار بار هغه یوز کېږي نو هغه بیا څه پیدا کوي په دې ششا کې بیا درد پیدا کوي. ښه د 9 نمبر ته ګورو. why is it more difficult to lean backward explain. وایي دا ولې مشکله ده که موږ شاته نه دی شاته چې کومه دی مو وایي وکړو موشن شاته وکړو داسې سړی کوږ شي شاته سایډ ته. No, we know that the stability of a body depends on how the position of center of mass and center of gravity changes when disturbed by applying force. When a person leans to backward, the position of CG changes in such a way that increases the instability. As a result, it becomes more difficult to remain in state of equilibrium. That is why it is more difficult to lean backward. وایي دا مشکله ځکه ده که موږ داسې شاته ځو نو موږ سنټر آف ګریویټي یا سنټر آف ماس څه کېږي دا چینج کېږي د دې کې تبدیلي راځي. چې تبدیلي راشي نو دا بیا څه پیدا کوي انسټیبلیټي انکریز کوي. انسټیبلیټي کې څه راځي انکریز راځي نو بیا د دې په نتیجه کې وایي دا مشکله ده چې موږ په سټیبل سټیټ کې پاتې شو. دا کوم سټیټ موږ داسې دی که نه وایي دا مشکله ده چې دا پاتې شو ځکه چې باډي به د دې څه کوي اپوزیشن به شو کوي چې باډي ستا سټیبل شي نو لهذا دا مشکله ده چې سړی د شاته څه شي دا پوزیشن گین کیږي. ښه د 10 نمبر ته ګورئ. We can a single force applied to a body change both its translation and rotational motion explain. وایي دا ایکسپلین کوي چې یو سنګل فورس د باډۍ په ټرانسلیشن او په روټیشنل موشن کې څه راولي چینج راولي. نو یس a single force applied to a body change both its translation and rotational motion. As we know that if force is applied on center of mass it will cause only translation motion, but if a force is applied at a point other than the cm the body rotates along with translation motion. دا که تاسو خیال کړئ موږ په دې شاته چې کوم تیوري وه په هغه کې موږ دا ویلي وو کله یو باډي له ته د سنټر آف ماس باندې فورس اپلای کړي نو دا باډي به صرف او صرف څه کوي ټرانسلیشن موشن به کوي. دا به بالکل سټریټ فارورډ رواني بغیر د روټیشن موشن نه. خو اوس که سنټر آف ماس نه علاوه که ته اپ ډاون فورس په باډي اپلای کړي نو په دې باډي کې به ټرانسلیشن موشن هم راځي او ورسره به څه راځي روټیشنل موشن هم راځي. ښه د لاست ون ته ګورئ کوېسچن نمبر 11 ته. When two forces produce the same torque, does it follow that they have the same magnitude? Explain. وایي دوه فورسونه دي دا یو شانته ټارک پیدا کوي. وایي does it follow that they have the same magnitude. وایي دا د دې لپاره وایي لازمه ده فالو کوي دا فالو مطلب پیروي کرنا. وایي دا د دې لپاره لازمه ده چې دا یو شانته میګنیچیوډ لري. که فرض کړه دوه ټارکونه دي که نه دوه فورسونو ته اپلای کړې دا یو شان ټارک پیدا کوي. دې لپاره دا لازمه ده چې دې دا میګنیچیوډ د سیم وي. نو د ټارک دپاره موږ ویلو چې ډي کراس اف په دوو خبرو ډیفرنټ کوي په مومنټ آرم او په فورس باندې. نو که مومنټ آرم او فورس ته چینج کړې نو ټارک به څه کېږي دا به هم چینج کېږي. اوس که ته مومنټ آرم یو والې او فورس بل والې په بل کې مومنټ آرم بدل والې فورس بل والې نو بیا به هم چینج کېږي که نه.
جواب ته ګورئ if two forces produce the same torque then it does not necessary that they have the same magnitude. They may or may not have the same magnitude will depend upon both the value of force and moment arm. لکه example number 1 ته ګورئ ټاون ما واخیسته D1 cross F1 نو D1 پکې ما 1 واخیسته او F پکې ما 5 واخیست نو 5 کم 5 به شي. اوس ورته دا ویلیو څه کوي دا هم سیم والی ځه په ټاټو کې ټاټو از equal to 1 cross F D1 cross F1 به شي نو D1 په ځای 1 ولګوئ F1 په ځای 5 بیا هم 5 کم 5. اوس د ډبل سټار والا اگزامپل ته وګورئ ټاون ته وګورئ D1 cross F1 په دې کې D1 5 والی او F1 پکې څو والی 2 والی نو 5 دونی 10 او ټاټو ته وګورئ D2 cross F1 F2 به شي که نه نو D2 پکې 10 والی او F1 پکې 1 والی نو بیا هم 10 رالی. نو که تاسو دلته پرې دویم کې د ډبل سټار والا اگزامپل ته خیال وکړئ نو مومنټ آرم بدل دي او فورسونه هم بدل دي او ټارک ریزلټ سره راغی میګنیچیوډ سیم رالی. نو دا پاسبل هم ده او پاسبل هم نه هم ده. لازم نه ده چې یاره د ټارک مجموعه د یو شانته راشي دواړه ټارکونه د سیم وي نو دې مطلب وایي دا نه دی چې مومنټ آرم او فورس دواړه یو وي بدل هم شي کېدلی او یو شانته هم شي کېدلی.